بسم الله الرحمن الرحیم یولج اللیل دنکی شپی لرا فی النار پرس کی ویولج النهار او دنکی رزی لرا فی اللیل پشپکی وسخر الشمس او تابع کړی د انوار والقمر اسپمای کل یجری ټول روان دی لاجل مسمى په نیټه مقرره باندې یا د پاره د نیټې مقررې ذالکم الله دکرنګ دی الله دی صفتونو والا دی الله ربکم رب ستاسو له الملک دی الله لدی اختیار والذین وکسان تدعون چرا بلی تاسو من دونی ما سوا د الله نه ما یملکون من قطمیر ندی مالکان تاسو لرا د پوستکی د کجوری د اډوکی د پټ د کجوری د اډوکی د نبکی یو نری پوستکی بعض خلکو د پوستکی وي بعضو ته پټ وي ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءکم کچرتا را بلی تاسو دی لرا نو ناوری بلن استاسو ولو سمیو او کچرت واوری بالفرض محال کواوری مستجابو لکم نو قبولتیان نشی کول تاسو لرام و یوم القیامت یو پرز د قیامت یکفرون انکار بکی بشرککم بشرک تاسو باندی ولا ینبئوکا مثل خبیر او خبر بن کی تعالی را پشان د خبردار ذات یا ایها الناس وخلقوا انتم الفقراء الى الله یقین تاسو محتاج الله تا والله غنی الحمید الله دې بے پروا ستایل شوی ایشا کچرت غوغیشی یذهبکم نو لری بکی تاسو ویاتی بخلق جدید او راتلبو کی پا پیدایش نوی باندے وما ذالک علاللہ بیعزیز او ندے دا کار پا اللہ بانی سگران ولا تزر وازرة وزر اخرى او نشی بارولی یو باروون کے بار د بل لرا و ان تدو او کچرت راو بلی مثقلتن یو درون بار والا الى حملها بار بلتا بل سوک لا يحمل منه شیء نوچت بنکی ددناس شے ولو کان ذا قربا اگر کوي خاوند خپل ولای انما تنذر الذين یقینا یریتا کسانو لرا یخشونا چیریږي ربهم در خپلنا یا اثر کوي یرستا پاغه کسانو باندې چیریږي در خپلنا بالغیب نادیدا واقاموا الصلاة او کوي مزلرا ومن تزکا او چاچ ځان پاک فانما يتزکا لنفسه یقینا پیدا د پاکای ځان لدا ویل الله المصير او الله تدرا ګرځیدل